مکوا دا مال دنه پاتې دی یک تنها الله تعالی وانه نبا د سان سره پیسې یو سي نبا یو غلام یو سي نبا یو مرئی یو سي نبا یو وینځه بوزه نبا دولت یو سي یک تنها رب العالمین لروانی بیا بدن رب العالمین تپوس کوي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چاله چې الله مال ورکو د پدې مال کې د خدای حق ورنک د قیامت پر ورځ به د دې مال نه خدای پاک یو اجدها جوړ کی یو لوی اجدها شجاع هغه به د پدې غاړه کې ور واچي او دا شونډې به ولا خوري دا وخت کو باندې به ولا چکونه لګي ټکونه به ورکی انا مالک انا کنزک زمار نیمه زستا آغا مال ایمان زستا آغا خزانه ما دا چکونه ولگه غاله کی بپروت. او نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم فرمائی والذین یکنزون الذهب والفدتا ثم لا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. اغا خلق سرو سپین جمع کئی دا اللہ لار کے نور کئی دا دردناک عذاب زیر ولا ورکا خبر ہے کہ خطرناک و دردناک عذاب دے یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباههم و جنوبهم و ظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. دا مال بدا دوزخ پا اور ولا تختے کی تختے او اگر میں تختے برا لی پا شا بداغ ورکے پا مخ بداغ ورکے پا تندی بداغ ورکے اوسکا دا استاغ مالو کہ دنیا کے دے زب پریخے و مودا مال دے غشتے دنیا کے دے خیرت تا دے نہ قتل و دنیا تا دے قتل اوسکا دا عذاب. من خود مال تر خوشحالی من خوی مالی زمان مال. رسول اللہ مبارک اوزل افر مائل وی سوک باغ کسی کہ خپل مال نے دا وارث مال دیر خوخی دا بسوکی صحابہ دا اللہ رسولہ دا سے سوکم نشتا دا ارچہ خپل خواخ دے دا وارث نہ دے خواخ دا وارث مال سسکم دا ما دا ترد دوی مال دے دا ما وارث دے دا ما رور دے دا ما وارث دے دا ما خپل مال دا ما خواخ دے دا غپا نسبت چی پس سڑی راشی بے خپل خواخی وی دا سے سوک نشتا دا ارچہ خپل مال دا وارث دا مال نہ زیاد خواخ دے وی خپل ہم خواخ دے وی خپل دے اگر ما قدم تا چے خیرت لدے ہو لے گا او چے کم خزانہ کی پروت تے دا ستا مال نہ دا دا وارث مال دے او دے کم خواخ دے وایا من خپل نہ دے خواخ دا ما خپل اگر دے چے خیرات میں کوا خیرت تلا ازما دے امال قبر کے پکارے گی ازما دے ادا قیامت پر ازمال سوری را کئی دا غنورنا ازما دے اغما دا پیغمبر مبارک حوض کوثر لرسی ازما دے اما جنت ترسی او چیزا مل شو مو زمان روز تو کم پاتے شو دا زمانی دا زمان وارث دے نو ما خو اخپل خواخ نکا ما خو دا وارث مال خواخ دے. او پا یوم مقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائن ویتبع المیت سلاستون دو سیزو نمڑی پسی بقبری تروانی مالو ہو یو رد مال دے مال ور پسی روان دے مالی سچے دے مالی کٹ دے مالی پوزکے دے اگا زمانہ کی غلام دے وینز دا دا ور سر دی او مال ور پسی روان دے دوے مور سر سدی مقبرے تا قریب ہو رشتہ دار ور سر دی یکا میں دا رشتہ دار تر دے بچے دے دا ور سر دی او دریم سچے دے عملو ہو عمل ور سر دی دا دری سیزون ور سر روان دے مال روان دے رشتہ دار دوستان دا روان دی عمل روان دی دوت واپس راشی و سر پیتی شی مالم تی واپس آگے غلام امرائیم تی راگے اچھے کم کٹ پوزی کے دش پیتا کالا وقت تیر کردی دی غم تی واپس راگے اپ پوزی کیم تی واپس راگے اگر طولائی بالخ کی ورسر خو دی غم تی واپس راگے اگر رشتہ دار و بچیم تی واپس راگے کم شی و سر پیتی شو عمال مانگا غیتا نگورو مانگی مال مال اغده چه تا خیرت تاو لگو مال اغده چه تا دا خدای پلار کیو لگو مال اغده چه تا زکاة ورکا زکاة طهرن لی اموالکم علیہ السلام فرمائی چه زکاة تی ورکا چه دا باقی در سرکا مخزانہ پاتے شو دا پاک شوا دا اغا مثال دے لکا صفا پاک کوئی نا چه تو بس کے او چه زکاة تی نی ورکڑے او دے مال سر پروت تے دا سی دے لکا پکوئی کچی مردار سپے پروت تے ہوتے تو بس کے
دامال دے پاک نئے دا نجس دے پلیت تے تا تا پلیتی نخکاری فرشتو تخکاری تے پا بین نپوئے گے فرشتے ستا دا دے مال نچے کما بدموئی دی دا دیران غندے اگی تا پتر جدا بدموئی مال دے او دا گا بدموئی مال چے تخورے زکات نور کے مال نجس دے بدموئی دے دا گا ٹیپر خورے او کدا کباب خورے او کدا سریکڑے گواخے خورے نو دا دا مردارے چکوی کے پروتی اق شے دے نو تا تا خوبا بوئی پتہ نہیں لگی چتا خوری فرشتو لتے کرک وردی این ایک وقت سگان خورے اللہ وی دا تا سگان دو نہ خورے دے وجنہ خومنگا دے مال تبا کریو دے مال زمون دن وجود برباد کرے زمون روح برباد کرے دے نمو منس تشوق کے گی نمو تلاوت تشوق کے گی نمو نیکی تشوق کے گی ولے لکہ دا پلیت تا بدبوئی و گندسی دو نمو خورو مال نہ چ زکات تے ورکو لکہ چ مردہ رہی د کوئی نو وسو کوئی دی وزن زاو او کوئی صفا او پاک شو خورا دا پاک مال اوس دا بستا وجود لا فائدہ ورکئی مستبد شوقی تلاوت تبد شوقی دین تبد شوقی او شریعت تبد شوقی.